بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زمونږ په example 5.4 assignment 5.4 باندې دی. د example 5.4 ته ګورئ. Meteoroid in earth field. A meteoroid, a chunk of rock, is at 4.4 cross 10 power 7 meter from the earth. What is the value of free fall acceleration at this point due to earth? meteoroid اصل کې دا داسې یو ستوری تاسو خیال وکړئ د شپې چې کومه دی هغه پړق شانته وکړي په فضا کې ته وایي میټریاډ. نو دا د ځمکې نه په څومره فاصله باندې دی؟ په 4.4 کراس 10 پاور 7 میټر باندې دی. هغوی په دغه پوزیشن باندې څه معلوم کوي؟ جی ایچ معلوم کوي. تاسو هایټ ولیکئ 4.4 کراس 10 پاور 7 میټر، جی 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر او آر ای زموږ سره دی 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر. ریکوایرډ ډیټا کې جی ایچ غواړي، په دې هایټ باندې د جی قیمت معلوم کړي. نو ایز وی نو موږ دا پیژنو چې جی ایچ از اکول ټو جی آر سکویر په سبسکرایب کې ای ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ هول سکویر. اوس په دې کې دا ویلو پوټ کړئ. د جی قیمت 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر او ملټیپلایډ بای د آر قیمت سره 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر. دلته په سکویر دی نو دلته په سکویر ولګوئ ډیوایډډ بای د آر ای قیمت 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر دی او پلس او د ایچ قیمت دی 4.4 کراس 10 پاور 7 میټر او بیز هول په دې باندې سره سکویر دی. خو دلته به دا خیال کوئ ځینې سټوډنټان په دې کې دا 6.4 د 6.4 سره کینسل آوټ کړي. دا به دې سره نه کینسل آوټ کېږي ځکه دا دې سره په څه کې دی؟ په جمع کې دی. دا دوه ټرمه دي. که یو ټرم وی صحیح شوله دا خو الریډي دې په ضرب کې بیا کټ کېده، خو اوس سره اوس نه کټ کېږي ځکه چې دا زموږ سره یو ټرم نه دی. ښه نو بیا اوس د دې مزید کلکولیشن کوو. 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ملټیپلایډ بای 6.4 باندې چې سکویر والی دا به تاسو درکړي 40.9 او بیا په میټر باندې به سکویر وسوالوئ نو دا به شي او کراس 10 پاور 6 دی د سکویر دی نو چې دونی 12 او ملټیپلایډ بای دلته اوس کار کول غواړي که نه چې دلته زموږ سره دا په منځ کې جمع ده خو دلته دا 10 پاور 6 دی او دا 10 پاور 7 دی. یا داسې کار وکړئ چې دا هم 10 پاور 7 ته واړوئ نو دا هم 10 پاور 7 دی بیا به جمع کېږي. او که دغه نه وي نو دا 10 پاور 6 دی دا ورته 10 پاور 6 کوي. دغسې مثلا یا دا 10 پاور 7 ته واړوئ یا دا 10 پاور 6 ته واړوئ. دې مثال داسې دی په عام دغه کې الجبرا کې که مونږ کوو که نه که فرض که زه داسې ولیکم چې 2x سکویر صحیح شوله او فرض که بل ولیکم پلس 5 یا 6 x کیوب نو دا جمع کېږي؟ نه جمع کېږي. دا به کله جمع کېږي؟ که دا چېرته ویریبل دا پاور زموږ سره سیم وي لکه 6x سکویر دا وي او دا 2x سکویر دا وي بیا به جمع کېدلی. دا اوس جمع کېږي نو چې یو د 8x سکویر راځي او دا دواړه سري دا نه جمع کېږي. دا به کله جمع کېږي چې دا د ویریبل دا پاور سیم راشي. اوس دا ویریبل کنسیډر کوي که نه نو دلته پاور 7 دی او دلته 6 دی دا دواړه څه کوي؟ دا اول سیم کوي. نو سیم کوو بیا څنګه چې دا یو پوینټ دی لکه دا 10 پاور 6 دی دا 10 پاور 6 ته فرض که اړو نو چې دا یو پوینټ زه اخوا بوځم ښی سایډ ته چې ځو نو 10 یو پاور کمیږي نو دا به شي 44.0 کراس 10 پاور د 7 نه به څه جوړ شي 6 او میټر په خپل ځای ولګېد نو هول سکویر به شي. اوس چې دا 9.8 له په 40.9 کې ضرب ورکړئ دا به تاسو درکړي 401.408 او ملټیپلایډ بای 10 پاور 12 یو میټر دا دی او بل میټر سکویر دا دی نو میټر کیوب به شي او سیکنډ سکویر په خپل ځای ولګېد او ډیوایډ بای دا 6.4 چې د 44 سره جمع کړو دا به 50.4 شي ملټیپلایډ بای 10 پاور 6 او بیا په هول سکویر. اوس کار کوو چې دا مزید سمپلیفای کوو. دا په خپل ځای باندې ولګوئ او دا 50.4 سکویر چې والی دا به 25.40.1 چې او ملټیپلایډ بای دا 10 پاور 6 دی دا به 10 پاور 12 شي ځکه چې دونی 12 او میټر سکویر نو میټر سکویر به د میټر کیوب سره کینسل شي دلته یو میټر پاتې شي او 10 پاور 12 به 10 پاور 12 سره کینسل آوټ شي. اوس چې 401.408 په 25.40
اشاریه 1 چې باندې تقسیم کړئ دا به ریزلټ درکړي 0.1580 میټر پر سیکنډ سکویر. اوس پرې کې ریبو کې راونډینګ اپډیټ کړی دا 0 کټ کا ورپسې 8 دی 8 چې کټ کوم د 5 نه سوا دی دا ورپسې سبا یو څه شي سوا شي دا به شي 0.16 میټر پر سیکنډ سکویر. نو په دې هایټ باندې 4.4 + 10⁻7 باندې بل جی څه قیمت راشي 0.16. لکه چې دا هایټ ډېر زیات سوا دی چې څومره هایټ سوا کې نو د جی ویلیو به څه کېږي کمیږي که نه. ښه اوس د اسایمنټ 5.4 ته وګورئ. value of g at specific height. Calculate the value of g at 1000 kilometer and 35,900 kilometer above this earth surface. اوس د جی قیمت په 1000 کیلومتر او په 35,900 کیلومتر باندې د ارث په سرفیس معلومول دي. خانو د جی قیمت زموږ سره 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر دی. آر ای قیمت 6.4 × 10⁻6 میټر دی. یو هایټ راکړی 1000 کیلومتر دی دا به څه ته واړو ایس آی یونټ میټر ته واړو نو دا 1000 په خپل ځای ولګوئ دا کیلو دا فری فکس دی نو د پری فکس په ځای کیلو دی دا به 10⁻3 میټر بشي. اوس کار کوو دا 10⁻3 دی او دا پوینټ راوړئ 1 2 3 درې 1 خواله راوړئ نو 3 دا شو 3 دا شو نو 1 × 10⁻6 میټر بشي. بل ایچ ټو یې راکړی 35,900 کیلومتر 35,900 په خپل ځای ولګوئ ملټیپلایډ بای د کیلو مطلب څه دی 10⁻3 میټر په خپل ځای. اوس بیا 1 2 3 4 3.5 له راوړئ دا 4 شو او 3 دا دی نو 4 او 3 7 میټر شي. ریکوایرډ ډیټا کې به جی ایچ 1 او جی ایچ 2 معلومول دي. نو as we know that موږ را پیژنو چې جی ایچ از equal to جی آر ای سکویر او ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ هول سکویر دا جنرال اکویشن دی. اوس ځکه ایچ 1 باندې معلومومه نو ایچ 1 به پټ کوم او ایچ 2 معلومومه ایچ 2 به پټ کوم. To find h1 اوس معلومه نو gh1 is equal to gre او سکویر او ډیوایډ بای ار ای پلس ایچ 1 هول سکویر. اوس د جی قیمت 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر دی او د ار ای قیمت 6.4 × 10⁻6 میټر او هول سکویر او ډیوایډډ بای د ار ای په ځای ولګوئ 6.4 × 10⁻6 میټر او پلس ایچ 1 په ځای ولګوئ 1 × 10⁻6 میټر هول سکویر. اوس 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر په خپل ځای ولګوئ 6.4 له چې په 6.4 کې ضرب ورکړئ 40.9 چې ملټیپلایډ بای او چې دونی 12 د 10 پاور به شي اوس 12 او میټر سکویر به شي او ډیوایډډ بای د 6.1 دا د 6.4 او پلس 1 دا دواړه جمع کوي نو 7.4 به شي ملټیپلایډ بای 10 پاور 6 میټر دی د یو راولئ هول سکویر به شي. اوس د 9.8 لا چې په 40.9 چې کې ضرب ورکړئ دا به شي 401.408 او ملټیپلایډ بای دا 10 پاور 12 او میټر کیوب ځکه یو میټر دا دی او یو میټر سکویر دا دی نو میټر کیوب به شي او میټر سکویر په خپل ځای او ډیوایډ بای 7.4 سکویر دی دی نه به راشي 54.7 چې ملټیپلایډ بای 10 پاور 12 میټر سکویر دا میټر سکویر به د میټر کیوب سره کینسل شي 10 پاور 12 به 10 پاور 12 سره کینسل شي. اوس 401.408 چې په 54.7 چې ډیوایډ کړي دا به ویلیو څه درکړي 7.33 میټر پر سیکنډ سکویر. اوس په ایچ 2 باندې دا جی قیمت معلومو نو جی ایچ 2 از equal to جی آر سکویر ای او ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ هول سکویر. د جی قیمت 9.8 میټر پر سیکنډ او ملټیپلایډ بای د آر ای قیمت 6.4 × 10⁻6 میټر هول سکویر او ډیوایډډ بای د ار ای قیمت څه دی 3.59 او × 10⁻7 او پلس ایچ 2 قیمت څه دی 6.4 × 10⁻6 میټر هول سکویر. اوس به 9.8 ملټیپلایډ بای د 6.4 چې سکویر والی 40.9 چې به راشي او ملټیپلایډ بای 10 پاور 12 او یو میټر دا دی او یو میټر سکویر دا دی نو میټر کیوب او سیکنډ پر سیکنډ سکویر دا دی او ډیوایډډ بای اوس دلته که بیا خیال وکړئ دا 10 پاور 7 دی او دا 10 پاور 6 دی نو د دې نه موږ څه جوړ کړو 6 به دې جوړ کړو 6 به دې 10 پاور نه څنګه جوړو دا یو کمول غواړي یو کمې نو ښی سایډ ته به لاړ شي دا به 3.5 نه به دا ویلیو راشي 35.9 ته یو مې اخوا واړو نو یو به کم شي نو به 10 پاور 6 شي نو دا به اصل کې اوس جوړ شي 35.9 × 10 پاور 6 دا چې اوس جمع کې د 6.4 سره نو دا به تعالی جواب درکړي 43.3 × 10 پاور 6 او هول سکویر په والی.
اوس د 9.8 نه چې په 40.9 چې کې ضرب ورکړئ نو دا به راشي 401.408 او ملټیپلایډ بای دا 10 پاور 12 میټر کیوب او پر سیکنډ سکویر په خپل ځای شو ډیوایډډ بای 42.3 چې سکویر ورکړئ دا به ترکې 1790.29 او ملټیپلایډ بای 10 پاور 12 میټر سکویر به د میټر کیوب سره کینسل شي 1 میټر پاس پاتې شو. اوس 401.408 چې په 1790.2 باندې تقسیم کړي دا به درکړي 0.2243 میټر پر سیکنډ سکویر. اوس داسې کار وکړئ چې دا فرض کړه 3 ته دغه کوم نو دا 3 نه کم دی د 5 نه دا 3 کم دی نو دا به کینسل اوټ شي دا ورپسې به نه انکریز کېږي نه به ډیکریز کېږي نو دا به راشي 0.224 میټر پر سیکنډ سکویر به شي.